أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. دینا مخکې مونږ په نثر او د نثر په تعریف او د هغې په قسمونو باندې د مختلفو اعتبارونو سره حوالو سره مونږ خبره وکړه. اوس مونږ د نثر اصنافو ته راځو. نو په نثر په اصنافو کې چې کوم لومړی څیز مونږ اخلو هغه داستان دی. داستان د دې به مونږ معمولي غونډه کې لږ وضاحت هم وکړو چې کله انسانان کم وو او مصروفیات د ژوند کم وو، نو خلکو به د وخت پاس کولو دپاره، خاص کر بادشاهانو دربار کې به داسې ډېر د وخت پاس کولو دپاره به هغې سره خپل درباري ادیبان او شاعرانو هغې به د باچا د ټیم پاسي دپاره، د باچا خوشحالولو دپاره به هغې مافوق الفطرت کیسې جوړولې او د یو سلسله را روانه وه او چلېده به. نو په هغې کې لومړی څیز چې کوم دی هغه داستان مخې ته راغلو. بیا دې کې مونږ څیز ته وایو افسانوي ادب ورته تقریبا اردو کې وایي او دغه چې کوم دی فکشن ورته په انګلیش کې وایي، یا مونږ ته په پښتو کې کیسه ییز ادب وایو. دا دې ته چې کوم دی فکشن وایي، کیسه ییز ادب ورته وایي او څه افسانوي ادب ورته وایي. دې کیسه ییز ادب یا افسانوي ادب یا فکشن کې مونږ سره څلور عناصر دي، څلور اصناف دي. دا هغه د یو د داستان شو، بل مونږ سره د ناول، بله ډرامه ده او بله افسانه ده. دا څلور څیزونه مونږ سره دې څلورو اصنافو ته فکشن یا کیسه ییز ادب یا افسانوي ادب وایي. خبرې ته مو خیال دی؟ د دې بنیاد چې کوم دی نو هغه په کیسه باندې ولاړ وي. په دې کې مونږ لومړی اوس داستان ته راځو. نو داستان خو تاسو ته ما خبره وکړه چې دا هغه وخت چې وخت څومره مصروف کېدو نو دا څیز لرې کېدو. بیا دویمه خبره دا ده چې په دې داستان کې به داسې قسمه واقعات او داسې قسمه مناظر، داسې قسمه کردارونه وو چې هغه به عقل نه منل او نه عقل مني. نو په دې کې به عمومي طور باندې د پیریانو او دیوانو کیسې ډېرې وي. ډېرې مسلې به د سحر او جادو په زور باندې حل کېدې، د پیریانو زور په کې ښکاره کېدو. د انساني ژوند نه به دا ډېرې لرې خبرې وي او په هېڅ حواله باندې به د انساني ژوند سره د هغې څه تعلق او تړون نه و. ټیک ده. بیا چې وخت تېرېدو انساني شعور وده وکړه، انساني مسایل زیات شو او خلکو سره وخت هم کم شو، نو داستان لرې شو، ناول راغی. ناول عموم ډېر ضخامت لرلو، خو په ناول کې بیا د حقیقي ژوند عکاسي شروع شوه. هلته مافوق الفطرت خبرې ختمې شوې، توربان دی او بدر جماله لاړه مننه. نو بیا هلته کې چې کوم زمونږ چاپېرچل دی او زمونږ کوم ماحول دی او مونږ سره په خپل چاپېرچل او په خپل ماحول کې کومې مسلې وي، نو ناولنګار به دغه مسلې د خپل قلم موضوع ګرځولې او انساني شعور ته به یې وده ورکوله. بیا چې وخت نور مزید مصروف شو او د ناول لوستو چا سره ټیم پاتې نه شو، نو بیا ډرامه راغله. دا یو بل نه په اختصار کې په ترتیب کې را روان دي، مختصر دي. ډرامه بیا راغله. ډرامې عموم لکه څنګه چې ناول د انساني ماحول مسایل په خپل دغه کې لمن کې رانغښته، دارنګې ډرامې هم د انساني مسایلو د حل کولو لپاره یو کینوس تیار کو او هغې کې به هم د انساني ماحول، د انساني او معاشرتي، سماجي، سیاسي داسې قسمه مسایل، مذهبي، د اقتصادي، دا مسایلو په ډرامه کې بیانېده. خو چې وخت نور مشیني دور ته راغلو او نور مصروف شو، انتهایی مصروف شو، نو بیا موږ سره افسانه راغله. نو استادان وایي چې افسانه هغه څیز دی چې په نیمه ګنټه کې لوستی شي مکمله، یا په 2 ګنټو کې زیات نه ډیوریشن دا خوره دی، خو په یوه ناسته کې ډېر علما کرام او ډېر استادان وایي چې په یوه ناسته کې ختمه شي. نو چونکې یوه ناسته کې نیمه ګنټه کې بیا مونږ دغه څه چې واقعه یا موضوع مونږ ته د هغې ټوله خلاصه او لب و لباب هر څه مونږ په نیمه ګنټه کې انجام ته ورسېږو. نو بیا افسانه راغله. اوس پکې
یو نور څیزونه پکې راغله، افسانچه هم پکې راغله. خلک پکې دا وایي چې هغه د افسانې نه هم مختصره دغه کوي، یا ناول په ځای ناولېټ راغلو نو هغه هم د هغې نه مختصر دی، یا ډرامه په ځای ډراماګۍ راغله هغه هم د هغې نه مختصر ده. خو داسې دا سلسله روانه ده. خو مونږ راځو نه خپل دغه ته. نو لفظ داستان چې کوم دی دا لغوي معنی ده، دا واحد اسم دی او مذکر دی او معنی ده کیسه گویی، کیسه ویله، یا کیسه یا واقعیت بیانول، یا واقعیت بیانول. خو په اصطلاح کې داستان هغې کیسې ته وایي چې بنیاد یې په تخیل، رومان او په مافوق الفطرت باندې اډانه وي. هغه کیسه چې د هغې بنیاد په څه شي باندې، په تخیل باندې وي. خیالي دنیا ده، حقیقي دنیا سره هېڅ تعلق نشته. او رومان پکې وي، دې کې خامخا شهزاده په نالیدلي مخمین شو، هېڅوک نشته چې حل ووایي پلار ته، نو دا به نالیدلي دغه به وي، دې باندې دا رومان پکې وي. او مافوق الفطرت خو به دیوان وي او بدر جمال وي او توربان وي او بل څه مشهور دیو دی که نه، دا دیوان دا قسمه خبرې به وي او په هوا به روځي او تختونه به دغه کېږي، خو د هغې حقیقي ژوند سره هېڅ قسم تعلق نه وي. دا نو دا چې کوم دی په اصطلاح کې دا کیسه شوه، دا چې په دې اډانه وي. د کیسې په شان دا هم زیاتره تعلق د دې اورېدو سره وي، لوستو سره یا لیکلو سره د دې ډېر تعلق نه وي، د دې اورېدو سره ډېر تعلق وي. مونږ که تاسو څه مو ګورو چې واړه ویانې کوم مونږ ته داسې دا بدر جمالي کیسې ده، اوس هم مونږ ته هماغه مونږ اورېدلې دي که نه، ځکه وایي که اورېدلې نه هم به څه ویلې. خو اوسه پورې وروسته نه چا بدر جمال صحیح کا او نه چا توربان صحیح کو او نه چا سیف الملوک وکتو. البته سیف الملوک په نوم باندې جیلم شته چې اوس هم خلک اوس هم دا کنسپټ شته په دې ترقي یافته 21مه پېړۍ کې چې هلته ښاپېره راځي او جامې بدلوي او پلانکی کوي او ډنګری کوي او دې جیل کې لاندې وغیره وغیره که نه، دا خبرې اوس هم شته دا پکې. نو دا چې کوم دی د دې اول دغه دی چې دا خیالي وي. څه شی وي؟ داستان چې کوم وي دا خیالي وي، دا په خیال اډانه وي، د دې حقیقت سره هېڅ تعلق نه وي. دا ټول دروغ وي، د رښتیا او رښتیا واقعیتو سره یې تعلق نه وي. ما مخکې عرض وکړو چې د حقیقي ژوند سره چې حقیقي ژوند سره نه شو، خو دروغ شو که نه، بس دې کې رښتیا خبرې نه وي، نه رښتیا واقعیت پکې بیانېږي. او دا داسې واقعیت موږ ته مخې ته ږدي چې د عقل هغه نه مني، د منلو هم نه وي. د منلو به ځکه وي چې موږ یې په سترګو ګورو کېدونکی وي، یو شی کېدونکی وي یا شوی وي، خو دا عقل مني. خو چې نه کېدو امکان وي او نه شوی وي، نو عقل څنګه ومني هغه؟ نو دې کې ټولې داسې قسمه خبرې چې نه کېدونکي وي او نه یې د کېدو امکان وي که نه. او مافوق الفطرت واقعیت سره ټول تعلق لري. د دې واقعیت او مقامات او کردارونه بالا ډېر هم وي او ټول خیالي وي. دې کې عموماً مسلې چې کوم دی پوه شي، د سحر او جادو په زور باندې کشالې دا حل کېږي لګي. په دې کې د پیریانو او د دیوانو د طاقت زور ښودلی شي. د دې مرکزي کردارونه اکثر باچا وي، شهزاده وي او شهزادګۍ وي. او یو خوارپړک زما په رنګ یا په شهزادګۍ مین وي، خو شهزادګۍ لیدلې هم نه وي او د دې په عشق کې لګی وي او دغه ژوند تېری لګي که نه. دا حقیقت نه ډېره لرې خبره ده، د دې حقیقت سره هېڅ قسم تعلق نشته دی او نه په حقیقت سره ده. ښه، انسان نه به ځناور جوړ کړي، ځناور نه به انسان جوړ کړي. په داستان کې ونې بوټي او مرغان هم خبرې کوي، ځناور هم خبرې کوي، حالانکې دا هم د فطرت خلاف ده. ونې بوټي خبرې دې کړي. بېله خبره ده که مونږ ځینې هغه کوو شخصیت او هغه مونږ د عام ژوند خبره کوو. په عام ژوند کې مونږ بوټي او کاڼې یا نور داسې ځناور او چیلې او ګډه غوا میخه دا په خبرو، خو په دې کې به دا هم خبرې کوي، باقاعدګۍ سره به خبرې کوي. خبرې ته مو خیال دی. نو دا به د مړه بس خلاصه به دا ووایو که نه چې داستان بس د یو خوب لیدل دي، نور هېڅ نه دي. بس د خوب کې سړی لوځي که نه، حقیقي ژوند کې خو مونږ لوځو نه که نه. خوب کې مونږ څه څه کوو لګېږو، کم کم ځای ته راشي، خو حقیقي ژوند کې خو مونږ هغه ځای ته رسېدلی شو که نه. بس دا څه شی د خوب لیدل دي، دا نور په کیسه نشته دی. ټیک شوه. خو دې کې دا یو خبره ده چې د دې مونږ ته څه فایده یا نقصان څه دی. فایده دا ده چې
دا د زړې زمانې ماحول او معاشرت، رسم او رواج، دود او دستور، رواجونه، عقیدې، نظریې، دا صحت پورې په دې کې داستان نگار دا ټچ کړي وي، دا موږ ته ښکاره کېږي لګي. دا هغه زمانې ژوند طور طریقې، علمي او تاریخي معلومات دا موږ ته په نظر باندې اکثر راځي. د دې په واقع د دغه په داستان په ذریعه باندې سره موږ واقف کېږو. او د واقعاتو کردارونه چې کوم دي دې کې لږه بېباکي وي پکې، بهادري وي پکې، خبرې ته خیال دی. او د دې هیرو دا مثالي کردار وي، یعنی د دنیا څومره خوبیانې چې دي د داستان په هیرو کې به ټولې موجود وي. طاقتور به وي او ښه به وي او مړه چې ته سوی به دا، نو دا هم د انسان صفت نشي کېدی چې هغې کې د دنیا ټول طاقتونه دغه دا ممکنه نه ده. نو دا همغه مافوق الفطرت خبرې ته خبره لاړه او همغه هغه باندې ودرېده. ښه، بل د دې فایده دا ده د داستان چې مونږ د هغې زمانې چې په کومه زمانه کې داستانونه لیکل شوي د هغې طرز تحریر سره مونږ آشنا کوي. چې هغه وخت کې د تحریر د طرز څه و، اسلوب څه و، څنګه نثر لیکل کېدی شو، څنګه تحریر لیکل کېدی شو، د دې څه دغه و. بله خبره ده چې په دې کې د ژبې چې کوم هغه مونږ وختي وي د محاورو د دغه خبره وکړه، د دې ژبې د دغه نه مونږ خبرې چې د ژبې څومره سوچوالی او پاکوالی په هغه زمانه کې رایج و او څه ښکلې نمونې هغې مونږ ته تحریر پیش کولې. او د ژبې او د بیان ډېرې ښکلې نمونې په داستان کې په نظر باندې راځي. دا مونږ ته فایدې دي. پښتو کې اخري خبرو ته راځم، پښتو کې مونږ سره منظوم داستانونه شته خو منثور نشته دی. او بیا بله خبره ده چې په پښتو کې مافوق الفطرت هم نه دي چې کوم مونږ سره داستانونه دي. مونږ سره په پښتو کې د فارسي او د نورو ژبو نه ترجمه شوي دي داستانونه. مونږ سره خپل منثور نشته، نثر کې مونږ سره خپل داستان چا نه دی لیکلی پښتو کې. او چې کوم مونږ سره دي دا د نورو ژبو نه ترجمه شوي دي، فارسي نه، نورو ژبو نه وغیره وغیره نه. که نه په دې کې ټول نه دغه دی کلیله او دمنه، دا افضل خان خټک یو دغه دی د داستان دی هغه ترجمه کړی دی. او د چې کوم د نوم سره ترجمه کړی دی نو هغه دی د علم خانه دانش په نوم باندې. بیا عمده کتاب شاد محمد خان د مردان هغه ترجمه کړی دی د بیردانش په نوم باندې او پښتو اکیډمۍ چاپ کړی دی. دې نه علاوه انور سهیل یو منصوره ترجمه کړې ده په 1940 کې او دا هم چاپ ده. دې نه علاوه نورو د پښتو کې باقاعده منثور داستان مونږ سره چاپ صورت کې مونږ سره نشته دی، مونږ ته په ګوتو نه دی راغلی که نه. او په نظم کې شته، خو په نظم کې هم زمونږ داستانونه د ډېر حد پورې د مافوق الفطرت کیسونه پاک دي، آزاد دي، دا مونږ سره دي. د خبرې ته هم خیال دی. بیا دې لوازمات چې د داستان د څه نه جوړېږي، نو د ناوله د ډرامې او د افسانې په نسبت بیا دې په دې توکو کې اجزاو کې فرق دی. په دې باندې بیا مونږ انشاءالله آینده اجلاس کې خبره وکړو بل دغه کې لیکچر کې چې دا د کوم څیزونو نه جوړېږي، یعنې دې دپاره د جوړولو دپاره کم کم لوازمات دي، کم توکي دي او کم څیزونه دي چې هغه مونږ راغونډ کړو نو هغې نه داستان جوړېږي. لګي هغې د داستان دپاره څه څیزونو ضرورت ده یا بنیادي اهم نکات یې څه شی دی، دا په دې باندې بیا انشاءالله خبره وکړو. ټیک شوه که نه؟ په دې کې مونږ ته دوه قسمه خبره راغلې. یو دا ده چې داستان هغه کیسې ته وایي چې د بنیاد په تخیل، په رومان او په مافوق الفطرت باندې اډانه وي، د دې حقیقي ژوند سره هېڅ قسم تعلق نه وي. په دې کې چې کوم د کردارونه او څه مناظر او واقعیت پیش کېږي دا حقیقي انساني ژوند سره د هغې تعلق نشته دی. په دې کې د پیریانو زور ښودلی شي، د جادو سحر زور ښودلی شي، په دې په طریقه دغه باندې کشالي ادا کېږي. مرکزي کردار پکې باچا، شهزاده او شهزادګۍ وي. په شهزادګۍ باندې به یو داسې کس مین وي چې د دنیا د پولې پرک ته به ناست وي او هغه به لیدلي نه وي، خو هسې په خبرو یو بل نه اورېدو باندې به هغه مین وي. خو خلاصه به موږ دا ووایو چې داستان څه شی دی؟ د خوب لیده دي. خوب نه راپاسېږي هېڅ هم نشته دی او چې خوب وینو نو هر څه پکې ده. ښه فایده یې مونږ ته دا چې د هغه وخت کومه زمانه کې لیکلي شوي دي د هغې نظریات، سوچ او فکر، دود، دستور، رسم و رواج، تاریخ، علمیت، دې خبرو نه مونږ خبره ډېر حد پورې. او په دې کې چې کوم دی طرز تحریر مونږ ته ښایي، ښکلې نمونې مونږ ته طرز تحریر په نظر راځي. هغې نه علاوه مونږ ته د ژبې ښکلې اعلی نمونې د ژبې او د بیان مونږ ته ښې نمونې په نظر باندې راځي. دا یې مونږ ته فایدې دي. پښتو کې منظوم
داستان شته، منثور داستان نشته. منثور داستانونه کوم سره چاپ دي نه د نورو ژبو نه ترجمه شوي دي. کوم چې ما تاسو ته د افضل خان خټک او د شاه محمد خان دغه مثالونه ما ورکړل، نو دا د نورو ژبو نه ترجمه شوي. موږ سره پښتو کې خپل منثور داستان نشته، او چې موږ سره منظوم کوم دي نو عام مافوق الفطرت کیسونه ډېر حد پورې پاک دي. په دې حواله باندې که تاسو سره ذهن کې څه سوال وي تاسو بالکل کولی شئ